بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي بعضې خلک عادت لري پر هره خبره قسم یادوي، خو زما یو ملګری هغه بیا دا عادت لري، وایي که مې دا پلانکی کار وکړي د مور زنا یا د خور زنا، دغسې الفاظ ویل جایز دي که جایز نه دي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې که څه هم د ده مقصد خدای چې زه په دې خبره کې رښتیا وایم، کومه مې درواغ ویلي دومره بد کار به مې کړی، خدای مه کړ لکه د مور سره زنا. خو دا الفاظ ویل ځکه جایز نه دي چې دا د ښکنځلو الفاظ دي، بد الفاظ دي، ناروا الفاظ دي، د قسم الفاظ بیل دي، د یو خبرې د مضبوطه کېدلو لپاره الفاظ بیل دي. په عام ډول مسلمان د مسلمان خبره مني، په عام ډول مسلمان چې رښتینی وي هغه قسم ویلو ته، قسم اخیستلو ته ضرورت نه لري. نو یو څوک چې خبره کوي او دی په عادت کې درواغ ونه لري، خلک یې هسې هم مني دا د شیطان یوه دوکه ده چې دی قسم ته مجبوره کوي او یا یې داسې ناوړو الفاظو ته مجبوره کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي د مؤمن شان داسې نه دی چې هغه دې د فسق الفاظ وایي، فحش الفاظ دی وایي، بدی د ښکنځلو الفاظ دی وایي. نو دا الفاظ د ښکنځلو دي، سپک الفاظ دي، د قسم الفاظ نه دي، توهین امیزه الفاظ دي او د داسې عملونو ښکاره کېدل دي چې د هغه تصور ممکن نه وي یا د هغه تصور انسان لرې غورځوي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.